خوست ولایت د غوره اقلیم په درلودلو سره د کرهڼې لپاره مناسبه ځمکه لري. د کرنو مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي چې سږ کال د لومړي ځل لپاره 40 ماهیانو فارمونه د خوست په بېلابېلو سیمو کې خلکو ته ورکړي. دوی زیاتوي چې راتلونکي کال لپاره به دغه شمېر 50 ته ورسوي او خلکو ته به د کار زمینه برابره کړي. سږ کال یې موږ 40 فارمونه جوړ کړي دي په خوست ولایت کې، چې البته د ګرمو اوبو ماهیانو تخمونه مو ویشلي دي دهقانانو ته، هغه ته مالدارانو ته په ولسوالیو کې ذخیرې مو د اوبو ورته جوړې کړي دي تر څو پورې دا تخم هلته دوی هغه کې تکثیر کړي او ماهیانو روزل شي په هغې ځای کې د ماهیانو صنعت ته البته وده ورکړل شي. 40 ځله د ګرمو اوبو ماهیانو تخمونه مو تر اوسه پورې ویشلي دي. راتلونکي تر ختم د مالي کاله پورې 50 نور هغه لرو 50 زره نور تخمونه باید موږ وویشو. صاحب زاده چې په 15 جریبه ځمکه د ماهیانو لپاره فارمونه جوړ کړي وایي چې لا دې لارې په کال کې 15 لکه عواید ترلاسه کوي. تقریبا دا ما ځای چې دی 15 جریبه دی دا فارم مې تقریبا په کال کې زه 4 تر 15 ټنو پورې زه مې وباسلی شم مارکیټ ته. خوست کې خو تقریبا داسې وښیي چې 10 ټنه مې اندازتاً خرڅېږي ووځي. خوست کې دکانداران هم وایي چې په دغه ولایت کې د ماهیانو خوراک ډیر شوی او خلک یې په ډېره علاقه د ماهیانو غوښې کورونو او دفترونو ته وړي. په اوس وخت کې خوست د ننګرهار ولایت ترڅنګ له ګاونډي هیواد پاکستان څخه کبان راوړل کیږي. د کاتونکو په خبره که چیرې په خوست کې د کبانو د نسل ترویج برخه ته پاملرنه زیاته شي د اقتصادي ودې ترڅنګ به یو شمېر په کور ناستو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې وي. شیرین درمان، میلمه راډیو، خوست.